د حضرت ام سلمہ رضی الله تعالی عنها څخه روایت دی چې نبی کریم صلی الله تعالی علیه وسلم وفرمایل هر هغه ښځه چې مړه سي په داسې حال کې چې خپل خاوند د دې ناراضي وي، خپل خاوند یې ناراضه کړی نه هغه د دې سره راضي وي، دخلت الجنه. دغه میرمنه او دغه ښځه به الله جل جلاله جنت ته داخل کړي. او بل روایت کی د حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنہ روایت دی قال رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا صليت المرأة خمسها وحسنت فرجها وأطاعت بعلها دخلت من أي أبواب الجنة شاءت. حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنہ فرمائی وای نبی کریم صلی الله تعالی علیه وسلم فرمایل هر هغه زنانه چې 15 وخت لمونځ په وخت باندې ادا کړي، د 15 وختو د لمانځه ښه اهتمام وکړي او د هغه سره سره د خپل عزت او عفت هم حفاظت وکړي، د نامحرم سره تعلق، د نامحرم سره رابطه دا نه وساتي، د خپل ناموس او د عزت ښه حفاظت وکړي. واطاعت بعلها او د خپل خاوند فرمانبرداري وکړي. د الله رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي دخلت من ای ابواب الجنت شاءت. د جنت د هرې دروازې څخه چې دا جنت ته داخلېدل وغواړي الله به داخل کړي. ګورې په دا دواړو روایتونو کې د ښځې دپاره د جنت ته داخلېدو ذریعه د خاوند خدمت او د خاوند رضا کېدل دي. ځکه چې د الله رسول صلی الله علیه وسلم مخکې روایت کې دا وویل هر هغه زنانه چې په داسې حالت کې مړه سي چې خپل خاوند د دې نه راضي وي هغه به الله جل جلاله جنت ته داخلوي. او هغه زنانه چې د 15 وختو د لمانځه ښه اهتمام وکړي او د خپل عزت او ناموس ښه حفاظت وکړي او د هغه سره سره د خپل خاوند خدمت وکړي، الله جل جلاله به د قیامت په ورځ دا د جنت په هره دروازه چې دا داخلېدل وغواړي الله به داخل کړي. ګورئ دا په درې شان چې کوم دی مهم شان دی. 15 وخت لمونځ دا د الله جل جلاله عظیم فریضه ده. پر دې موږ بحث تفصیلي بحث کړی دی موږ تاسو. او عام طور زنانه په لمانځه کې د کوتاهي ښکار ده، ډېر په لمانځه کې دا کهالي او سستي کوي. په داسې وخت کې کوي چې یا لمر وغر سره ورسي یا د سهار لمر په راختو سي یا د ماپښین 4 بجې د مازدیګر وخت را داخلېږي، بس دا نه په لمانځه ودرېږي هر کم چې وکړي. یا د هغه سره سره په کم کالو کې چا دا روزمره کارونه کوي، د خاوند خدمت کوي یا د کور کارونه کوي یا د ماشوم ساتنه کوي، په همهغه کالو کې دا لمونځ کوي. حال دا دی چې دا کالي د نجاست او د ناپاکۍ څخه نه دي خلاص، خامخا به د دې سره نجاست او ناپاکي تړلې وي. لهذا ځکه چې دا وضاحت یې وکړي چې هغه زنانه چې د 15 وخت لمانځه اهتمام وکړي او د هغه سره سره د خپل عزت او عفت خیال وساتي، د نامحرم سره اړیکې ونه نیسي، نامحرم ته سترګې وانړي. دا وضاحت موږ مخکې وکړي چې نبي علیه الصلاة وسلام وفرمایل العینان تزنیان، دا سترګې زنا کوي. زنا یې دا ده چې نامحرمو ته کتل دی، که نارینه و ښځو ته ګوري که ښځې و نر ته ګوري، په دواړو صورتو کې چې کوم ده دا زنا بللې ده. نو لهذا دغه دوم شی چې د خپل عزت او د عفت حفاظت وکړي. دریم واطاعت بعلها، د خپل خاوند فرمانبرداري وکړي، د خپل خاوند اطاعت وکړي. خاوند چې کم څه وویل دا یې مني، د خاوند پر خوله باندې نه راغورځي، د خاوند سره خبره نه پیچي، د خاوند سره جنجال نه کوي. الله جل جلاله به د قیامت په ورځ د جنت په هره دروازه چې دا داخلېدل وغواړي الله به داخل. نن سبا زنانې چې کوم دي هغه اکثره خپل خاوند د دې څخه ناراض دي، ځکه چې دغه وجه ده چې کوم وخت زنانه د خپل خاوند خدمت نه کوي، د خاوند اطاعت نه کوي، هغه خاوند به خود بیا په بله پسې وي، هغه خاوند به خود بیا دې ته د ښځې په نظر نه ګوري، بیا به د دې حقوق پایماله کوي. ځکه چې اول وار خطا چې کوم دغه په زنانه کې راغلی، په معمولي خبرې جنجال کوه، د خاوند سره خوله وهه، په خوله یې مه کوه، جنجال ورسره کوه، جوابونه ورسره وایه، خدمت یې مه کوه. دا زنانه چې کوم ده دا په ډېر غټ عذاب کې دا زنانه. نو ځکه چې د الله رسول صلی الله علیه وسلم په دې روایت کې وضاحت وکړي
چې هغه ښځه چې کوم ده چې هغه د خپل خاوند حفاظت وکړي اطاعت یې وکړي هغه زنانه به الله تبارک وتعالی جنت ته د مفتی رفیع الله وصال صاحب د نشراتو څخه منتخبي اصلاحي ویناوي د خدای په فضل په امید مخ روان یم مامور په ایمان یم راکړ